دوی مدا مسلب ان شی وا چی د نیت کول سه حکم دی د فرضی روجی د پاره درې مدا مسلب ان شی وا چی نیت په خله باندې ویل نشتی نیت د زړه ارادی ته وای او چی سړی پېشمنه کی ډوډۍ ته نه استه نو ستاسو څه خیال لی چی دی اسی نه استه خو دی چی را نه استه دی د پاره وی سبا روجه نه سم دقی ته نیت وای کنه نو دا خو بیا عقل به په ځای نه وي که ته دې تپوس وکړي چې څه کوې دا وي ماته پته نشته چې زه څه کوم ولې لکه پېشمنه کې وري ډوډۍ خوري یاره ماته پته نشته چې زه څه کوم نه دی وي چې سبا روجه نیسم دکه د زړه د اراده چې دې ته څه وایي دې ته نیت وایي. په دې حدیث کې به یو بله مسله بیان کړو هغه ده او بیا به دا بل حدیث شروع کړو چې آیا د رمضان د میاشتې دپاره یو نیت کافی دی که نه د هرې ورځې دپاره به جدا نیت وي. دا مشهوره مسله ده د علماو په منځ کې. یعنی یو سړی دی د اولنی رمضان په شپې نیت وکړو چې زه به د رمضان د روجې نیسم دا یو نیت کافی دی که نه هرې شپې له به جدا جدا نیت کوي؟ جواب د دې مسلې دا دی چې په دې کې د علماو اختلاف دی. جمهور العلماء اکثر علماء داوي او دا امام ابو حنیفه د امام شافعي امام احمد مذهب هم دی چې د هرې ورځې دپاره به خپل نیت وي. وجه یې دا ده چې لأن كل يوم عباده، ځکه چې هره ورځ چې ده دا ځان له عبادت دی. هره ورځ ځان له څه دی؟ عبادت تی. نو لازم بده دی عبادت تا پارا پا مخه نیت که تا سبا روجه نیسی دا زن لعبادت تی بس دیل با نیت که بدر چی با روجه نیسی دا زن لعبادت تی غیلو بیا نیت که. دا جمهور العلماء او دا اکثر علماء قول دی. دویم قول دا امام مالک رحمه الله دی او دا امام احمد یو روایتون دی چی یو نیت کافی دی در طولی میاشتی در پارا او ده هاگ روجو در پارا چی اگه پر لپسی لکه در کفاری روجی شوی در قتل کفار شوی یا در زیهار یا رمضان پورز که در کوروالی دو میاشتی پر لپسی روجی دی کنه وی دی طول در پارا یو نیت کافی دی. دغشان در رمضان در میاشتی در پارا یو نیت کافی دی چی سو پور در نیت پریشوی نیی وست که دیسی ویسی چیو سڑی پا سفر لار در رمضان پا منز کی او روجه ونی نو نو اغا نیت سشو پریشو مات شو وست و بیا نیت که دوی داوی او چی بیمار شوی نیت تی مات شو وست و بیا تا نیت که. یا مثال یو زنانه در روجه نیوی در رمضان دمیشت نیتی کرد وزی در رمضان دمیشت روجه نیسم پا منز کی بحیز را گه نیتی سشو اگه ما چه اوسو بیا نیت که. بعض علماء دی خبری لترجیح ورکرده و پا معاصرینو که الشیخ ابن عثیمین رحمه الله او زمانگ خپلم الحمدلله پا دی قول بندی زلم مطمئن ده چی دا پورا میاشتی دا پارا یو نیت کافی ده چی سو پوری دا نیت پری شوه نی مات کری شوه نی. وجه داره چه حدیث کی دادی که نده عمر بن خطاب مشهور حدیث ته و انما لکل امرئ ما نوا ده هر سلی ده پاره اگه سلی چه ده سنیتی کرده او دنیت ده دی کرده چیزه ده پور رمضان روجی نیسم نکه او سلی منگ ته دوی چه ره پا منز کی چه ده شپا بکی رازی لکه ده سوال بانگ بانی سو کولشی پا منز کی شپا رازی نو عبادت خومات شو منز کی نو منگ وایو نا ده طول یو عبادت ته دا شپا چی پا دی منز کی رازی دام عبادت تی شروع دا سنگ عبادت تی دا دید پارا چی پا دی شپا کی انسان زن تکڑا کی چی دا ورز روجه ونی سی نو دا زن تکڑا کول دا روجه دا پارا چی پا بدن کی قوت و طاقت راشی دام عبادت تی کنا نو دا شپا ما عبادت شو پوشوی پا دی مسئلہ کن نو چی شپم عبادت شوا نو دا ورز خو عبادت تی نو طول میاش یو عبادت تی والله اعلم. خکا سوک زمانگ دا تب اوسو کی چی دا دی مسئلی سمرس دا دی اختلاف
نو منگ دی سی وی چوسی و سڑے دے اولنی ورز در رمضان دی میشت روجه وینی وان نیتی در شپیو کو چی زبا سبا روجه نیسم یا زبا در رمضان دی میشت روجه نیسم در روجه وینی و در نور دو بیدون مخ کی دیو دشو نور دو بیدون مخ کی او دشو او چی را پاسی دونو سهر منزوم شیو چی را پاسی دونو سهر منز ام شیو وست در دوی مروجه سیده کنه سیده سیده خود آغا قول مطابق کم که چی داری چی دا پوره میش دا پار یو نیت کافی ده او کم علماء چی داوی چی نه دا هر ورزی دا پارا دا هر ورزی دا پارا زن لنیت ته ناغوی بیاوی چی دا دا دوی مروجه سیده نه دا ولی نه دا سیده زکر چی وی نیتی دا شپی نه دا کرده اگو دا شپی او دو نو علماء پا منز که چی اختلاف رای شی آگه بانه بیا دیسی مسئلی پی بیا جولیگی هذا غير بعد حديث كم دوه وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخل علي النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام فقال هل عندكم شيء فقلنا لا قال فإني إذا صائب ثم أتانا يوما آخر فقلنا أهدي لنا حيس فقال أرينيه فلقد أصبحت صائما فأكل رواه مسلم حدیث تا عائشہ رضی اللہ عنہ ترجمہ بیوکو بیابا مسئلی بیانکو عائشہ رضی اللہ عنہ ویچی دخل علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم یو رس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور ترانانواتو نو تپوسیوکو چی حل عندکم شی تاسو سر سشتی کور کی دخوراک قلنا لا منگو تی چی نسخو نشتی وی فا انی اذن صائم بزمارو جدا ثم أتانا يوما آخر بأبلو رسراغي فقلنا أهدي لنا حيس نو من ورت داوي چه من تا چا پا هديه كي حلوارا کرده يو خوك شه حيس دا خوراك اغا خوك شه تاويله كي لکه دا حلوار پشان وي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارینیه تا راولا ما تاوخا فلقد أصبحت صائما ما خو سهر روجه کرده و فأكله وغلوه وخوره رواه مسلم ده حدیث امام مسلم روڑه ده حدیث امام مسلم روڑه ده او نور امامان روڑه ده بلکه اصحاب سنن والا روڑه ده سوائی ده بخاری نکه ده سوائی چه اخرجه الجماع الا البخاری امام مسلم روڑه ده امام ابو داود روڑه امام ترمیزی روڑه امام نسائی روڑه ده امام ابن ماجه روڑه دی طولو روڑه دی دی طولو دا حدیث روڑه دی خواه دی حدیث دا مسائل نمخ کیو فائده تا اس تذکر کو آگه دا عائشه رضی اللہ عنہ وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کور تراغه وی سشتی دا خوراک مگو تینا وی بزما روجه دا دین دو مسئلی روڑه دیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غربت جوان یعنی وگه شوی ده بحر ملگر و سر بناس و ده سهر منز بیوکو بیا بناس و حالت زکر و اسکار بیوکو ارسی چی بیوکو بیا و ملگر و سر ناس و مسئله مسائل بیو کور تا چی برا دنه نشو عیشه تا بیو سشتی چی بیو خورو ایو تنه رسول اللہ صفو نشتی تاسی ده غربت جوان او زمنگ شکوی شکیتون نختمیگی یو مسئلہ منگ ترائشی داگی دلس دا جون آگا طول آگا خون منگ گڑوڑ کو تا سر زمان سر چرت دیسی شوی دی جی منگ کور تراغلی ہوئی جلو خوراک سشتی اور تو جی سم نیشتی چرت دیسی ندی شوی او آگا انسان چا آگا سید الاولین والآخرین دے او آگا دا پیغمبرانو سردار دے آغا کور ترازی وی کور کی سشتی وی نسنیشتی دویمه مسئله تی داره ووتا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوش اخلاقی دا خپلو ببیانو سرا کور کی سشتی ننیشتی بزما روجه دا سیم مسئله ختمشو دیتوی دا درون انسان خوی او سنگو دا پیغمبر دا خوی نو اخو دا زمکی پا دا مخ درون انسانو درانه داغن درنواله ازدکی اخلاقیان داغن اخلاق ازدکی
نن سبا دا اکثر جی کور ترنو سشتی او سنگ نشتی دا ستا پلار و ستا مور و بس نصیب کی میوی جی چی دس جا خمی کور ترا وستی دا زر عالم استلی و پا مخ پلی را بایی گی کور گی تا سنی دی پخ کلی و دا سنگ و دا ولی و نا تا ما تا دا مخ کی نولی نوی و تا ولی نوی چی سودا نشتی تا دا اکثر خلکو دا خوی دا اللہ من رحمه و ربی چا اللہ پر رحم کلی مسئله لنده ختم کور ترالی ها سشتی فرق ننشی و زمارو جزا داده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تری کده او که تی غیرت غیرت ما تا سنده نو دا غیرت تیروال دی بوت لنده کی دا او یه ما لنه که چیزی پیلا دیوال دلوول ما غیرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی دا اللہ نسوک زیاد غیرتی نشتی او بیا زمان زیاد سوک غیرتی نشتی او دا دیر و غیرت ما تا معلوم دا سیر بی غیرت پا کور که و دا خزی پا مخ کی چلی گی خزی تا چگی و حل ار وقت او دا بچو و حل تا کول پا مخ او بدتمیزی کول دا گوی سر او بد اخلاق چلا ول دا گوی سر او بد خلی استیمال ول او بد الفاظ پا کور که استیمال دا کم زی غیرت تی دا غیرت خپل زیده خپل وخی ده خپل طریقه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ حل کرد اس راجو دے حدیث کی مسائل ہوتا دیر مسئلی دی پا دے حدیث کی اولنی مسئلہ پا کی داشوا چی دا نفلی رو جی دا پارا نیت دا ورزی نهم کولیشی دا کم زینا دا مسئلہ واقعستش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راگا ویسشتی وی ننی ویجا زمان رو جی دا دا کا ٹیم نی رو جی کرد دا فرق دے گورا پا فرضی و پا نفلی رو جی کے ہاں مخ کی حدیث کی ستیری شو چی دا فرضی رو جی دا پر بر لازم نیت دا کم وقت نی دا شپی نوی نفلی رو جی دا پر دا شپی نیت پکار دی دا خو اصل دی خو کچر تا سو کی دا ورزی نا کئی نهم کی دیشی دلیل پی دا حدیث دی خو شرط پا کی دا دی چی دا دی نیت نمخ کی آگا سنی کڑی چی دا غی سر رو جماتی دا میاد ساتھ نا تا ناشتہ کڑی و کورترہ چی سشتی و سنی جوزہ زمان روجہ دا نا دگا نا تا دا سہر خطون بعد اس ندی خوڑے دی ندی آگا سکڑی دی جائی سر روجہ ماتی او کورترہ لی سشتی نیشتی و زمان روجہ دا دگا ٹیم نا روجہ کول پا دی کی حس حرج نیشتی اگر کدانیت دورزی نشو او دا علماء پا منز کی پا دی مسئلہ کی اختلاف ہم نیشتی سوائی دا امام مالک رحمه اللہ نا چی اگر دا خبر زکر کردی دا ویننا که نفلی دا او که فرزی دا خونیت بدا کل نکی دا شپی نبا کئی اگر دا ترشوی حدیث زکر کئی حدیث دا حفصا چی اگر حدیث کدی چی دا شپی نبا نیت کئی خود اگر دا قول مرجوح تی راجح داده وجه داده چه خو واضح دلیل ده کنه او روایت تسی مسلم ده او نور کتابونو کیم ده خو واضح پیغمبر نیت لانه ده کرده رو جی او نی رو جوا چه کور تراغه ویسنیشتی بزما رو جشو دیزنه نیت کنه ده واضح دلیل ده ده واضح دلیل ده نو ده جمهور اهل علم ده قول مضبوط ده پا مقابله ده قول ده امام مالک که او دلتا دا فائده طول او ریدون کو تا و لیدون کو تا و حاضرین تا بیان کم باز خلق زمان باره کوئی وی دا اهل حدیث سیده دا امام شافی با مذہب دی او دو جی صرف امام ابو حنیفه پورین خطی دی او سو کوئی دا امام احمد بن حنبل پا مذہب دی طولو تا داویم چی دا طول زمان امامان دی و خبر دا آغا چا برا جحی و مضبوط ای چا سر دلی دی مخ که دیری مسئلی تیری شوی را روانیم دی تاسو دی خبرو تا سوچ که وی وزدیز که گوره امام ابو حنیفه امام شافی امام احمد وی نفلی رو جیر پار نیت دورزیم که دیشی امام مالک وی نلازم بدش پینکه دلیل ده ده دریو سر مضبوط تی پا مقابله ده امام مالک ده دلیل که منگوی ده وی قول راجح تی التا امام ابو حنیفه ده امام شافی ده امام احمد ده ده اسی ده عوامو تی وسوسه و رچی و جیدوی ده امام سیب دشمنان دی ده چه ویلی دی بلکه پرون که برز منگ سر مسئلی تیری شوی ده جمهور اهل علمو یو قولو او ده امام ابو حنیفه بلو منگوی ده امام ابو حنیفه سر دلیل مضبوط ده
نو داسې زموږ په باره کې پروپیګنډه ده چې دا بس نام نهاد مولیانې کوي. نن یو مولی صاحب بیان چا راولیږو ماته وي دا واوره دی څه وي. نو الحمدلله په اهل باطلو باندې رپرپی راغلی دی. نو هغه ووي یو سړی به سعودي ته لاړ شي بیزي ګډې به ساتي. په دې کې سپکاوی هم کړی دی مسافرو، بلکې دا الفاظ استعمال کړي وي، د اوښانو پچې به راټولوي او یا به ټیکسي چلوي یا به سبزي خرڅوي او یا به ترپالونه خرڅوي، او دا ټول اشارات موږ پوهیږو به هر څه. نو بیا چې دی پاکستان ته راشي، افغانستان ته راشي، ملک ته راشي، په سر یې سپین ټوکی اچولی وي، جی پیغمبر به رفرېدی نوم کول او پیغمبر به امین وایي ته خو یې مزدورۍ له تللی وي، نو تا دا مسلې د کوم ځینې زده کړې. یو خو سپکاوی دی مسلمان کول په دې طریقې سره چې تا خو ټیکسي چلوه او تا سبزي خرڅوله، ولې صحابه کرام به تجارت نه کول؟ هغوی به مزدوریا نه کولې. داسې داسې مزدوریانې به یې کړي، بعضو پکې کړي دي په سیرت کې راځي چې د دې ډېرې مزدورۍ د لاسه دي لاسونو کې به پولۍ راختلې وي، لاسونه به یې شلېدلي وو او مزدوریانې یې کولې. هغوی باره کې څه وي؟ بیا خو به دا وایي چې هغوی ته څنګه دین معلوم شو؟ هغو مزدوران. دویمه ده، ستا د دې سره څه کار دی؟ یو سړی الله دې کړي چې د بیزو پچې راټولوي که د اوښانو راټولوي که غوښان راټولوي، تا ته یې مسله بیان کړه، ورسره دلیل ته جواب وکړه، خبره ختمه شوه. اوس ما پسې یو سړی راشي ماته ووایي چې تا چې دا مسله بیان کړه چې د ورځې نفلي روژې لپاره نیت کول دا صحیح دي، زه وایم چې دا غلط دي، نو زه به ورته وایم څنګه دلیل بیان کړه؟ کنه زه باقی باندې بیان وکړم، زما خواله پرون یو کس راغلی و او هغه د اوسپنو کار کوو او هغه مزدورۍ له انډیا ته تللی و او هغه مزدورۍ له امریکې ته تللی و او هغه راغی او هغه ماته وویل چې دا مسله غلطه ده. دا څه خبره شوه؟ مزدورۍ لکه هغه هر ځای ته ځي، که هغه په سر باندې سپین ټوکی راچوي، که هغه پټکی راچوي، که هغه ټوپۍ په سر وي او که هغه سرتور سر ګرځي. مسله چې کومه بیان کړې ده مولانا صاحب، ته دغه مسلې جواب ورکړه په سره سره د دلیل سره. دا طریقه ده. الحمدلله منگ زمنگ دا منهج دا یادی که ندور مع الحق حیث دار او ندور مع الدلیل حیث دار، منگ دا دلیل سر چورلو چی کم تربت و چور لیگه. و از دیزی که چی دلیل کم علماء سر مضبوط ته، منگوی بده او خبر مضبوط ده، او اگه دا چی دا نفلی رو جی دا پارنیت دا ورزم کی دیش. الله په دې نفلي عبادتو کې اسانتي هم پیدا کړې ده که سوچ پکې وکړي سره، لکه اوس مونځ والا نفلي مونځ په ناست هم کولی شي اگر که د ولاړې طاقت دي، په سورلۍ باندې هم کولی شي. ها صرف دومره ده که په ناست دې وکړو نو اجر یې څومره دی؟ د ولاړې نیم اجر دی. بیا دا مسله مې مخې ته راغله، دا به تم د فایدې لپاره ذکر کړو. د علماو منځ کې دې مسله کې اختلاف دی چې دا کم سړی چې د ماسپښین نه روژه کې یا د سهر مانځه نه بعد یې روژه کړه یا څه وخت بعد یې روژه کړه، دا سړی ده ته به د پوره روژې اجر میلاویږي که نه؟ د دغه ځینه د کم ځینه چې نیت کړی دی، دا اجر به ورته میلاویږي. او راجح قول په دې کې دا دی، والله اعلم انما الاعمال بالنیات، اعمال دار و مدار په نیتونو باندې دی. نو نیت د روجی چې د کم وخت نه کړی دی، د دغه وخت نه دی روجی ته حسابیږي او هغه ثواب به ورته میلاویږي، مخکې به ده ته روجی ثواب نه میلاویږي. خبرې مې په اصل کې دې دپاره کولې چې لکه الله په فرضو او په نفلو کې فرق په دې طریقې سره راوستی چې په دې ډېرو ځایونو کې رب العالمین سهولیت پیدا کړي په نفلي عباداتو کې او شریعت هغه ښه واضح بیان کړي دي. بیو بل مسئله هم ده، بعض علما دا وایي وایي صحیح د نفلي روژې دپاره نیت خو د ورځې کیدی شي، خو د زوال نه بعد نه، د زوال نه مخکې، د زوال نه بعد نه. ماسپښین د اذان چې کوم ټیم کیږي که نه، لکه اوس یو سړی راغی او یو بجې ووایي چې زه روژه شوم، وایي دا نه کیږي. او دا مذهب د امام ابو حنیفه او د امام شافعي رحم الله مشهور قول دی. ولی وی ځکه چې اکثر ورځ شوه، اکثر ورځ تیره شوه او لږه پاتې ده، نو دی څنګه اوس نیت کوي؟
دويم قول دا إمام أحمد بن حنبل رحمه الله دا دير محققين وعلماء دا دادي چه هر وقت بورز كي چه دا نيت كو بس روجه شروع شوا بس شرط سرا چه سيني خوري دي او آغا سيني كر جائز روجه ما تي او چه انسان دا حدیث كي سوچو كي دا وز چه من کم ہوئي او دا عام حدیث ده لکه بدی خبر سو واضح دلیل نشتی چی د زوال نه بعد نه او د زوال نه مخکې صحیح ده. والله اعلم دا قول مضبوط کاری چی د ورځې په هر حیسه کې نیت وکړو نو کیږي. والله اعلم. ښه، بله فایده به رتم ذکر کو دې حدیث نه. بله ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی نو کور کې څه حلوا چارا لے گلے ہو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی رہے کئی چوی خورم حالانکہ روجے ہو ہا وی زمان گورے سہر ما روجے کڑی دا ہو رہے کئی فلقد اصبحت صائما فأکلا یا فأکل بیمو خورا دا دین دا مسئلہ واضح شوا چی دا نفلی روجے پا منز کی نیت دا روجے ما تول دا جائز دی دا مسئلہ تو واضح شو گیا. مطلب دا شو چی دے سیام النفل دا گورے طول نفلی روجی مسئلہ بیانو فرزینو گورے نفلی روجی کی ابتدا ہم انسان تے اختیار دے او اتمام کیم اختیار دے پورکی او کنے پورکی خو مستحب دا دا پا اجماع دا علماء سرا روجی پورکو دے کہ اسے شک نشتی چی دا مستحب طریقہ دا زکر چی پری کی پا منز کی نو اجر پیسے شو اجر پاتی شو کنا لیکن اس رائے نفلی روجے نوری دو منز کی ماں تکڑا سید چیرہ کاری نا جائز نہ دیکھو اجر تی پاتی شو بیا پا دبان دی قضاشتی او کنا نو مضبوط قول او راجح اغداد والعلم عند اللہ چی طول نفلی عبادتو نے چی دی پا منز کی ماں تکڑو نو بے پتا بانی قضا نشتی سوائے دا حج او دا عمرینا حج عمره دب پورکه و اتم الحج والعمره لله حج عمره زان لمساله ده وشي وسره ده روجه نوره ده ورزه او پا منز کی ده روجه نه اوتو ده کار جایز ده که نه جایز جایز ده که نفلی روجه ده ده دیس ربل مسره تلاله شوی ده چی دی سڑی تا با اجر ملاوی گی او کنا نو دیکی محققین و علماء دیل ترجیح ورکڑی دا چی دا کم ورزی چی روج دا سمر وخی چی روجو دا دی سواب بوتا ملاوی گی او پا دی طول مسئلو کی غر دلیل دا قد انما الاعمالو بن نیات کلا چی منگ اربعون النووی درسونا کول دی حدیث بارکی منگ ویلو کنی دا دا اسلام بنیادی حدیث تی بلکہ نم دن دے کی رائزی نم دن نا پا دی طریقے سر چھے ہر زکی دا دلیل بستا مخید رائزی انما الاعمال بالنیات بعض علماء ہوئی چھنا روجے ما تکڑا صحیح شو خوبیا با قضا را گرزی وی حدیث عائشہ کی رائزی چھ ما و حفظی روجے نیولی وا بیار رات خوراک کی خود دے شو زمانگو تزلو شو منگ ما تکڑا روجا وی پیغمبر ہوئی چی دی پا زیو اس بل ورز روجا ونی سی تاس خو روجا ما تکڑا سی دا خوری دی پا ورز بیا بل روجا ونی سی قضای روڑے امام ابو داود امام ترمیزی روایت روڑے خود دا حدیث پا خپل امام ترمیزی او امام ابو داود کم زور کردے داوی پا خپل کم زور کردے چاچی روڑے او کچر تا ثابت مشی نو دیسی بوایو چی دیکی اختیار دے مطلب دارے که بیا قضا روڑی روڑا که ان روڑی مروڑا بلکہ پا دی بن الحمدللہ یو دلیل مشتی امام دار قطنی و امام بیحقی روڑے چی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوخ کی دوڑی کی خودے شونی و کسوی انی صائم ایوی زمان روجر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی دعاک اخوک و تکلف لک ستا دی رور تا تا دعوت کرے زانی ستڑے کرے نو اس دا روجہ ماتکا
وصم مكانه يوما إن شئت. او دي بزيباني بيرو جونيس إن شئت كدو غوخت نو قزار أولاد لازم ندي. والله أعلم. بديباني باكتفاوك ودا مسالي واضح دي كنا تاسو بوشوي كنا مخو كوشيش حتى الوسع كوتي هارا مسالة واضح بيانكو او هاري مساري سرخه پورا پورا پا تفصيل سرخه بروشه و مثالونه بین شديده پارا چه دا عبادت دا عظيم عبادت کم چرا روان ده چه دا پا خط طريقه سروشه. ها دينا بات. وعن سهل بن سعد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر. متفق عليه. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرة. ده حديث دي أولين حديث سهل بن سعد رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر. خلق دا آغا وقت پوری پا خیر کی دی چی سو پوری دوی پا رو جماعت کی تادی کئی. وز دا دغا مسئلی ختمی شوی دا نیت رؤیت او آغا مسئلی ختمی شوی. وز مسئلی دا پیشمنی او دا رو جماعتی شورو شو. نوی خلق دا آغا وقت پوری پا خیر کی دی چی سو پوری رو جماعت کی سکے تادی کی. دا متفقن علی حدیث دی بخاری و مسلم دا حدیث روڑے دا امام ترمیزی دا کم حدیث چیدے دا ابو حریرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگئی کوئی چی قال اللہ اللہ وی نو دا کم حدیث شو حدیث قدسی. حدیث قدسی آگا دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پکیوئی اللہ وی. بے سوال دا دے چی قرآن خم اللہ وی اللہ وی لی دیگر او دیکم دا دی نو فرق حدیث قدسی کی او پاگا حدیث کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا مرفوی پا دیکھ دیر فرقو نہیں. یو فرق دا دی صرف دی مسئلے وضاحت کو چی اللہ دلتم ویلی اللہ دلتم ویلی قرآن لفظ او معنی دوان دا اللہ طرف ندی او حدیث قدسی کی معنی دا اللہ دا طرف ندا او لفظ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے. یعنی اللہ پا دی معنی سر خبر کردی دا پیغمبر بی آگا بیان کردی پوشو بگیر دا حدیث قدسی دے. اللہ سوی احب عبادی الی اعجلهم فطرا زما پا بندگانو کی ما تا دیر محبوب آگا دی چی پا رو جماعت کی تادی کئی. لیکن معمولی خبر ہے نا اللہ وی وی زمان پا بندگانو که ما تا محبوب چیزو سر محبت کم اگا آگا سوک دی چی پرو جماعت کی تادی کئی. دا امام ترمیزی رحمه اللہ را وڑے او ابن خزیمہ ابن حبان امام احمدوم را وڑے دے او نجدی نجدی الفاظ دیو بلتا خو پا دی کیا راوی دی آگتا ویلے کی قراء ابن عبد الرحمن المصری بازو علماء ضعیف کرے دی او بازو ویلی دی چنا دا خو پا ثقاتو کی دی او دا حدیث ویلے امام ابن خزیمہ امام ابن حبان سے کرے ہم دی مقصدی مسئلہ کی ننوزم دا خو تفصیلی مسئلہ دا برخبزی کی بچہ تا بیان کو انشاءاللہ خو خلاص دا دا چی دا دا حدیث پا بارکی لوی لوی محدثینو دا ویلی لا بأس بھی اس خبرانا. ها بعض حدیثون دا دیسی بیان کردی دی دا روایت دیسی دی چی علماء پی اقنی وکا کردی دا محدثینو نزکا بعضو ایمو دا تضعیف کردی چی دا کمزور ہے او باقی دا دی سند چی سمر راویان دی اگر طول ثقات تی نو زکر بعض علماء وی دا حدیث تا حسن پا درجه کی دی
ولي زكي تي منزكي بكي سوق دي قراء ابن عبد الرحمن بلكي كمان دي سوي جدا حديث صحيح لغيره دي ولي زكي تي دا دي حديث تبار دير شواهد دي دا مسألة قد ديرو حديثون نسابيتا دا دا مسألة دا ديرو حديثون نا ثابتة ده لك قورة يو حديث كي ديس رازي امام حاكم را وده ده او زبار بار دا خبر كوم چه رو جماعت وقتی کول او پیشمنه نا وقت کول دا معمولی مگنی دا قوله لو عبادت ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی لا تزال امتی دا امام حاكم پر روایت کی لا تزال امتی على سنتی ما لم تنتظر بفطرها النجوم دا آغا وقت پوری زما امت زما پلا روان دے چی سو پوری رو جماعتی کی دوی دستورو انتظار نکی سمانا دستورو انتظار نکی یعنی دوم رمنا وقت کی چی سو دا یهود طریقہ دا دا اہل کتاب طریقہ دا اگوی دستورو تا انتظار کی دا آغا وقت پوری زما پا امت زما امت زما پا طریقہ دے چی سو پوری تادی کی پا رو جماعتی کی یو حدیث امام مسلم را وڑے دے بھائی کی دیسی دی چی ابو عطیہ مالک ابن ابی عامر وی ویزا او مسروق منگدوانا پا عیش رضی اللہ عنہ پسلارو وی منگو توی چی یا ام المؤمنین رجلانی من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوکہ ساندی دا پیغمبر پا صحاب کرامو کی یہ حدیث تقول کیلی احدهما یعجل الافطار ویعجل الصلاة اگر یو چی دے رو جماعتم وقتی کئی او منزوم وقتی کئی او اگر بل چی دے نو یو اخر الافطار و یو اخر الصلاة رو جماعتم لیٹ کئی او رو جماعت منزوم لیٹ کئی اگر دی تپوسی کوئی کم یو پکی رو جماعت را وقتی کئی او منزوم وقتی کئی وی منگو تی چی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اگر دا کر کے وی عیشوی چی کذالک کان یصنع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دقی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ وا اگر ہم دقی سن چلکا یو حدیث کی دیسی رازی امام ابو داود امام ابن خزیمہ امام ابن حبان امام حاکم طول راوڑے لا یزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطر وی دا آغا وقت پوری دا دین بزاہیری اخکار بی پری نور دینونو باندے فرق بوازی ہے چی سو پوری خلق رو جماعتے وقتی کئی لئن الیہود والنصارا یؤخرون زکی چی یہود و نصارا لیٹ کول کئی تا سو با لیٹ کول نکوئی دا بنیادی مسئلہ دا خلاصہ دا دی حدیثونو دا شوا دا دی دوانو چی رو جماعتے با رو جماعت بنا وقت کی دا وقت بے کی او بل حدیث برائشی پیشمنے با سہر منزت نیج دی کی اول خدا مسئلہ چی دا دی سح حکم دے دا رو جماعت وقتی کول نو مستحب دا طریقہ او امر پر آگلے دے او دیس امر پیدا چی متفقن علی دے نو مستحب دی دا دے او مسلمان دا پارا چی آگا پر او جماعت کی تعدیو کی او پیشمنے لیٹ کی سنگا چی کل دا خبر او تا یقینی پتا ہو لگی چی نور ڈوب شو یہی پا خپلوی نی یا دے او سی قب پا خبر و تا خبر رو رسی دسی کب خبر سر و تا خبر رو رسی او یا موزن ازانو کی یا دا غالب گومانی نو بشداری کتی رو جماعتیں کئی خواہدی کی علت سدے حکمت سدے کسوک دا تا پوسو کی چی ولی دا رو جماعتیں وقتی نو یو علت لوی دا دے دا پیغمبر طریقہ را جوندی کول دی منگولی رو جماعتیں وقتی کو ولی پا اول وقت کی رو جماعتو وقتی کو رو دا مانا ہے جی اخپل وقت نیرا مخ کی گئی خود اخپل وقت کی پا اول وقت کی وکی ولی دیسی کوئی ویمنگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ را جواندے کوئی
او حدود سر پول سر ودريو او پا دين كي سختي نكو تنطع نكو تكلف نكو ده تكلف تيگن يركي دي شي نور لاني دوب شوينو لك صبر وتوكا دو منت صبر وكا در منت صبر ده پا دين كي تكلف تي زياده كول دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده طريقه نوا او حدیث من سر تیر شو کن یو دقا حدیث کم امام ابن حجر روڑا دا یو دا بل لا يزال الدین ظاهرا ما عجل الناس الفطر دویم حکمت پا دی کی دا دی چی پا دی کی دا یهود و نصارا و مخالفت تی مخ کی ما یو حدیث میں انکڑو تیر شیو در سنو کی فصل ما بین صیامنا و صیام اہل الكتاب اکلت السحر زمانگو دا اہل کتابو در وجیب منز کی فرق اگر دا پیشمنی دا خوراک تی چی منگا پیشمنی لیٹکو اگر سحر ازان تی نجدی اخرو او بیدا بیدعات پا دی بانی پوخانو علماء او وسنو علماء ورد کرے ننسا با دا بیدعات راوتے دے او دا دا پوخان را روان دے خو زمان پا دی علاقو کی دیر پا زور و شور سرے چی دا پیشمنی کی با ازان لگ مخ کی کئی وقتی وی جی دی کی احتیاط تے دی کسی دے احتیاط تے او در جماعتی پا ٹیم کی با یو سو منٹ لیٹ کی گا وی دی کی احتیاط تے دا احتیاط تے کم زیان را گا لے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی وی دا آگا وقت پوری خلق پا خیر دی چی سو پوری ما عجل الفطر چی سو پوری دور جماعتی پا ولنی وقت کی تعدی پا کی کئی زیری کئی پیشمنی بارے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لیٹ کوئی دا زمنگا دا یہود و نصاراو دا پیشمنی پا منز کی فرق دے او تاوی نجی لگے لیٹ کا دی کی احتیاط تے او پیشمنی لگے لیٹ کا دی کی احتیاط لگے وقتی کا دی کی احتیاط تے کم جی احتیاطوں نے ترہو باسے اللہ سبحانہ وتعالی چیر شریعت تا پارا کمی پولی مقرر کری دا گئی ناوڑی دنی دی پکارا حلک المتنطعون حدیث کی رازی پا دن کی زیادے کون کی تباہ دی او دا عوام سر زیادے دی دا قیامت پورز با دا مولیان دا دی خبری جواب ورکی ورب الكعب دیر گورے غٹ خبر دا معمولی نا دا تا چی دا سحر دا ٹیم نا پاوسات مخ کی اذان کے او پا خلق و روجی بندے دا پاو سات اللہ دوی لی اجازت ورکڑو چی خوراک سخاک کوئی تا پی بند کو دا سمان مولی خبر ہے بیدا ما خام دا ازان پا وقت کی شریعت اگوی لی اجازت ورکو روجی ما تکی خوری خوراک کوئی سخاک کوئی تا بیام دو درے منٹ خلق را ٹنگ کردی دولی نو دایو بدعت او ناروا کار دے او نمول دے احتیاط ورکڑو جن احتیاط پا قرآن و پا حدیث کی دے طول احتیاط دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پلا رکی دے احتیاط پا دی کی دے چی اسرے دے صحابہ کرام پا نقش قدم روان شی نو دا بدعات زمان پا دی ملکون و علاقو کی دیر پا شور و زور سر روان دے پیشمنی ٹیم کی دا سہر ازان را مخ کی کئی رو جماعتی پا ٹیم کی دا ماخام ازان یو سو منٹے لٹکے ہو لی دے حدیث نبلا مسلم ثابت شوا تازو خدا حدیث واو ریدو کنا اللہ سوی ویزم محبت کوم دا آغا بندگانو سر چی تعدی کئی پر و جماعتی کئی دی زینا دا اللہ دا پارا دا محبت صفت ثابت شو دی زینا دا اللہ دا پارا دا محبت صفت ثابت شو اللہ سبحانہ وتعالی دا محبت صفت لری سنگ چی دا غد شان سرا خائی او دا اللہ محبت آگا دیسی ندے لکہ سنگ چی دا مخلوق محبت تے دا اللہ محبت دیسی ندے لکہ سنگ چی دا مخلوق محبت تے واللہ اعلم وعن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ پا کتاب السیام کی دا یو لسم دے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تسحرو پیشمنے کوی فإن فی السحوری یا فإن فی السحوری برکا ذکر چی پا پیشمنی کی اللہ دے برکتا چھو لے
ده متفق عليه حديث ده صحيح بخاري كي مشتي صحيح مسلم كي مشتي امام بخاري روڑه ده باب بركة السحور امام مسلم روڑه ده باب فضل السحور لانده خا ده حدیث کی دی السحور پیشمنی تیسے ویلی دی السحور السحور دا تک مشتق تے دا السحر نا السحر او السحر آگا ٹیم تے ویلے کی چا آگا دا سحر در خطون مخ کی دی تنیج دی بعض علماء داوی وی دا سحر آگا رنا او د شپې هغه خیرنی تیری چې ګډې وړې شي و مختصر دا دی هو قبیل الصبح د دې سحر د رختونه لږ ساعت مخکې دې ته وخت د سحر ویله کېږي یعنی د پیشمنی وخت السحور او السحور دواړه ویل جایز دي السحور چې کله وویلی شي په سین باندې زبر راشي نو هغه خوراک ته ویلی کېږي په کوم باندې چې پیشمنی کېږي لکه اوس ته خوراک راوړو کېدی خو په دسترخوان باندې د پیشمنی دپاره نو د خوراک ته څه ویلی کېږي سحور او چې په پیښ سره یې السحور نو بیا دغه پیشمنی کولو ته ویلی کېږي نو په زبر سره څه ته ویلی کېږي خوراک ته او په پیښ سره دی کار ته د پیشمنی ته ویله کېږي السحور او دواړه ویل جایز دي خا دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی تسحرو پیشمنی کوی ظاهر خو په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی امر د وجوب دپاره یي خو دلته دا امر د استحباب دپاره دی که سړی وایي چې څنګه وجه دا دی چې اوس به حدیث راشي روان دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله داسې هم کولی چې وصال به یې کوه او اوږده روژه به یې نیوه یعنی ماښام به تیر شو ماښام اذان به وي روژه به یې نه ماتوله بیا به پکې پیشمنی ټایم راغی او هغه به روژه وه او بیا به بله ورځ ماښام به یې ماته کړه نو که پیشمنی واجب وی نو بیا به د وصال دا مسله پکې نه وي پوه شو په دې خبره باندې که نه خا امام ابن منذر رحمه الله په دې باندې اجماع د اهل علم را نقل کړی دی په دې باندې د مسلمانانو د علماو اجماع ده چې پیشمنی مستحب دی واجب نه دی نو د دین یو فایده راووته هغه ده که څوک بغیر پیشمنی نه روژه ونیسي نو روژه صحیح ده دا تپوس زموږ نه اکثر د عوام وروڼه او خویندې ډېر کوي وایي زه بس اوده وم او پیشمنی مې ونه کو یا طبیعت مې ښه نه وه چې دا روژه به صحیح وکړه نه بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده د پیشمنی نه بغیر روژه نیوه دا روا دی او دا روژه صحیح ده بله مسله د حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې فإن فی السحور برکه په پیشمنی کې څه دی برکت دی دا څه برکت دی چې الله په دې پیشمنی کې اچولی دی نو د دې برکات یاد کوي یو څو به ته ذکر کوه اولنی برکت په پیشمنی کې دا دی چې په دې سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه را ژوندی کول دي او دا لوی برکت دی دا برکت زم چې صرف کافی دی چې په دې سره د چا طریقه را ژوندی کیږي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ورسره را ژوندی کیږي بس دا هم کافی ده یو حدیث کې راځي د ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث دی امام احمد راوړی دی ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي السحور اکلوهو برکه د پیشمنی په خوراک کې الله برکت اچولی فلا تدعو مې پرېږدی پیشمنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مې پرېږدی ولو ان یجرع احدکم جرعه مما اگر کې یو ګوټ اوبه څکی څکی لازم چې پیشمنی هم کېږي وایي واوره فإن الله وملائکته یصلون علی المتسحرین الله دا خلکو صفت بیانې په اسمانونو کې څوک چې پیشمنی کوي او ملائک د هغوی دپاره دعاګانې غواړي دا معمولي خبره نه ده ګوره الله د دې خلکو ښه تذکره کوي په اسمانونو کې څوک چې پیشمنی کوي
او ملائک داود پر دعاګانې وړي دا برکت کافی دی کنه. دویم برکت د دې دا دی چې په دې کې د یهودو نصاراو مخالفت دی. فصل ما بین صیامنا وصیام اهل الكتاب اکلة السحر. صحیح مسلم کې دا حدیث دی، مخکې تیر شوی، څو ځایونو کې تیر شو. یهودو نصاراو به څه چل کوو چې د اوده کېدو نه مخکې به ډوډۍ وخوړه، د شپې چې به اوده کېدو کنه ډوډۍ به وخوړه. نو بس هغه وایي موږ ډوډۍ وخوړه، اوس دینه بعد موږ دپاره څه نه دي روا، ځکه چې موږ اوده شو. دا مسله ما په اولنی درسونو کې ذکر کړې. نو بیا به پښیمانۍ پکې نه کوو. نو دا زمونږ او د هغوی په منځ کې فرق دی. دریم برکت په دې کې دا دی، دریم برکت په دې کې دا دی چې روژه به په ښه طریقې سره ونیوی شي. ولې؟ ځکه چې پښیمانۍ سره بدن ته څه میلاو شي؟ طاقت میلاو شي. او چې طاقت میلاو شو نو روژه به په ښه طریقې سره ونیوی شي. یو حدیث کې راځي، امام ابن ماجه راوړی دی، خوندور حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی استعینوا بطعام السحور على صيام النهار. وی که د ورځې روژه نیسی نو مرسته وغواړئ په څه سره؟ د پښیمانۍ په خوراک سره. نو که تاسو د پښیمانۍ مطلب دی که تاسو د پښیمانۍ خوراک وکړو نو د ورځې روژې نیو به ته څه شي؟ به اسانه شي. بیا پیغمبر وایي والقیلوله علی قیام اللیل، او د ماسپښینې قیلوله کوئ نو د شپې تهجدو ته به پاسئ. د ماسپښینې قیلوله کوئ نو د شپې تهجدو ته به پاسئ. څو برکته شو؟ درې. سلورم برکت دا دی، سلورم برکت دا دی په مبارک وخت کې راپاسی دی نو دعاګانې به د الله نه وغواړي، استغفار به وغواړي، تهجد یو څو رکاته مونځ به وکړي، ځکه چې دغه وخت د الله د راکوزېدو دی د دنیا اسمان ته. صحیح بخاری صحیح مسلم کې هغه حدیث دی چې الله راکوزېږي د دنیا اسمان ته کله چې د شپې د آخرنۍ درې میاشتې پاتې شي. نو چې ته پښیمانۍ ته راپاسېدې دغه مبارک وخت کې راپاسې، اوس که ځان له دعاګانې غواړې، که تهجد کې، که ذکر او اذکار کې، که استغفار کې، د برکت شو کنه د پښیمانۍ. پنځم برکت دا والو، دا به آخرنۍ ذکر کو، د سحر مونځ به د جمعې سره وکړې او په اولنی وخت کې به وکړې. د سحر مونځ به د جمعې سره وکړې او څه؟ او په اولنی وخت کې به وکړې. او کوم سړی چې پښیمانۍ لره پاسي نو دی د سحر په منځ کې به نه، او چې دا پښیمانۍ نه کوي نو اکثر داسې چې مونځ یا بالکل پاتې شو ولیاذ بالله او یا لیټ کوي، نو دا هغه برکت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادوي. خدي حدیث دا مسلم ثابته شوه چې الله په بعضو مخلوقاتو کې برکت اچولی، ثابته شوه. دلیل علی ان البرکه تکون فی المخلوقات، مخلوقاتو کې الله برکت اچي. لکه یو انسان د الله پکې برکت وي، په انسان کې برکت څنګه دیسی؟ یا دغه د علم د لاسه پکې برکت وي، یا د بدن، یا د اخلاق، یا د مال، یا د مقام او د شرف د لاسه. نو خلک ته فایده اخلي، خیر ته خلکو ته رسي، نو خلک ویروي دا سړی ډېر برکتي دی. لکه یا خو علم ورسره دی، هر ځای کې علم بیانوي نو دې برکتي دی، ځکه چې خیر دې رسي. یا بدن نه خلکو ته خیر، چا سره سامان اوچتوي، چا سره یو ځای ته روان دی، چا سره یو ځای ته او بل ځای ته روان دی، نو خلکو ته خیر واغستو، فایدې ته واغسته. یا مال ورسره ډېر دی، د غریبانانو سره، یتیمانانو، د دیندارو خلکو سره، د هر قسمه خلکو سره لګیا منډې وهي، دا کې برکت دی. یو سړی دی مخوریز دی، خلک یې خبره اوري، دې لګیا چاله سفارشي کوي، چاله یو منډه، چاله بله وایي، نو دا برکت شو کنه. نو دغه شان الله برکت اچولی دی په څه کې؟ په پښیمانۍ کې. بله مسله به دا بیان کړو چې پښیمانۍ په څه باندې کول پکار دي. جواب د دې مسئلې دا دی
معمولی نه معمولی شی چې دی وخوړو یا دی وسکو په دین پېشمنه کیږي، ځکه چې حدیث مونږ سره تیر شو. ما اوس اکثر مکه بیان کو، ولو ان یجرا احدکم جرعه مما، که تاسو کې څوک ګوټ ته اوبو کوي ویلي کی، خو غوره پېشمنه کم یو دی. غوره پېشمنه هغه دی چې ستا بدن ته بي طاقت میلاو شي. او حدیثونو کې تیزی راغلی ده چې کجوره پکې استعمال شي، په دې خبر باندې تیزی راغلی چې کجوره پکې استعمال شي. لکه امام ابو داود یو حدیث راوړی، شیخ البانی صحیح کړی هم دی، د ابو هریره د روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي نعم سحور المؤمن التمر، د مؤمن مزیدار پېشمنه هغه کجوره ده. نو پېشمنه په هر څه باندې کیږي، پېشمنه په هر څه باندې کیږي، خو غوره پېشمنه هغه دی چې ستا بدن ته ورسره طاقت میلاو شي او کجوره پکې استعمالول پکار دي. د پېشمنی وخت کم یو دی، نو دا سحور چې ورته ویل کیږي خو وقت السحر دی کنه، دقه وخت دی. او هغه مه وایي چې دغه نه مخکې دی سحر د راختون لږ ساعت مخکې، او علماو پکې اختلاف دی چې پېشمنی دا وخت د کم وخت نه شروع کیږي، سحر ده السحر. نو احناف علماء داوي امام ابو حنيفه رحمه الله مذهب ولا ويدا د شپې د اخرنی شپګم ایسه چې ده کنه، شپه په شپګو ایسو کې تقسیم کړه، اخرنی شپګ ایسه شپګم ایسه چې شروع کی دین له پښمنی وخت شروع شو. او د نور علماء وی نو د نیم شپې نه شروع کی، او مضبوط قول والله اعلم غد امام ابو حنيفه رحمه الله کاری، ځکه چې وقت السحر هغه دی چې هغه سحر ته نږدې و، نیمې شپې نه خو ډېر لرې دی دغه وخت نه. بله مسله دا یاده کوي، سنت طریقه، ملک صاحب مخکې وایي سنت طریقه ده چې پېشمنۍ به لیټ کې. لکه حدیث کې راځي د انس بن مالک رضی الله عنه، زید بن ثابت رضی الله عنه بیانوي، وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پېشمنۍ وکړو، ثم قمنا الى الصلاه، بیا ډایرک منزل لاړو. هذه تبوسي كم كان بينهما دري بيشمني ودا منزب ومنزك سمر وقو ويقدر 50 آية لك بنزوس آية تنجيوه. بعض علماء دري دي سان دازب ان كري دول اسمنتا سوار لسمنتا دي ستراج چه خب آرامي وي بالكل. دا حدیث متفقون عليه بس هي بخاري سي مسلم كي، نو دا دينا دا ثابت شوى چه پیشمنه با لیت كي. دا دلتا د سعودي عرب کې او د مسافر چې کوم ملکونو کې دوی بل طریقه جوړه کړې، د شپې په یو بجو پېشمنه کوي، او په دولس نیمې چې کوم پکې کار نه وي او فارغ وي، نو هغوی دغه ټیم کې پېشمنه وکړي بیا ویده شي. دا د سنت خلاف طریقه ده. پېشمنه به سحر ته چې څومره نږدې کولی شي وی کا، خو دومره هم لیټ کوه چې بیا د منې سهار بانګو وي، بیا نوڼۍ وخورې او منډې وي جومات ته نه، چې تا ته پته وي مناسب وخت چې دا سحر ته نږدې وخت دی. او دغه طریقه باندې خو ردوی شو لږ ساعت مخکې ما ووي که نه، چې دا بعض مؤذنین او مولیان د وخت نه مخکې روژه بندوي په خلکو باندې او اذان وایي، نو دا بدعت دی. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي، یو حدیث کې داسې راځي دو اذان به ویلی کېدو، یو اذان به بلال وي او دویم اذان به عبدالله بن ام مکتوم وي. نو دغه دویم اذان د سحر دپاره دی، او دغې نه مخکې چې کوم اذان دی تهجدو دپاره دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي، وایي ان بلالا یؤذن بلیل، بلال د شپې اذان کوي ورې، فکلوا واشربوا، نو خوراک او څښاک کوي حتی یؤذن ابن ام مکتوم، تر دې چې عبدالله ابن ام مکتوم اذان وکړي. دا هغه وخت پورې خوراک کوي، دی نه دي ویلي چې خوراک لږ ساعت مخکې بند کوي، او دای نه دی ویلي چې د بلال د اذان سره خوراک وکړي، ځکه چې هغه لږ مخکې دی. نو د دې حدیث هم دا ښکاري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې اذان ته نږدې پېشمنۍ وکړي، اذان ته نږدې پېشمنۍ وکړي. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه بوه، وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. حديث
سلمان ابن عامر الضبي رضي الله عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا روایت راوڑی سلمان ابن عامر الضبی دنم سلمان دے ابن عامر ابن اوس ابن حجر الضبی صحابی دے او دا معاویہ رضی اللہ عنہ پہ خلافت کی وفات شئے دے دیوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا وز دی حدیث کی دا مسئلہ راوڑی چی رو جماعت ہے پہ سب اندی کے ویچ اذا افطر احدکم فلیفطر علی تمر تاسو کی جسوک رو جماعتے کئی نرو جماعتے دی پا کجوری سرکی فا ان لم یجد فلیفطر علی ما او کجور او تمیلاو نشنو پا وبو سردیو کی فا انہو طہور زکر چی دا خپا کول کئی رواہ الخمسہ وصححہ ابن خزیمہ وابن حبان والحاکم دا حدیث سیدے امام ابو داود امروڑے دے امام ترمیزی امام نسائی امام ابن ماجہ امام ابن خزیمہ امام ابن حبان امام حاکم امام احمد طول امروڑے دے ہاں سند کی سند سے اختلاف شتی خو صحیح خبر دار چی دا حدیث صحیح دے انشاءاللہ دا صحیح حدیث دے خو اسی دلتا مناسب داو چی امام ابن حجر دا حدیث دا دی پیشمنی دا حدیث نمخ کی راوڑے دے سم خیال لے ولي زكي چه مخ كي ده رو جماعتي مسألة بيان شوا چه رو جماعتي كي تادي كوي بيه با كي ده پشمني مسألة روڑا اس بيه ده رو جماعتي مسألة روڑا كده حدیث التا روڑا وينا طولة مسألة با يوزه وي چه رو جماعتي كي تادي كوي او پا دي بانده كوي نو سنت طریقہ دادا یادے کئی سنت طریقہ دادا چی کجورا استعمال کریشی پر وہ جماعتی کی تازہ کجوری که تازہ نئی نو بیا عامی کجوری او کاغم نئی نو بیا او با حدیث پا دی بندیشتی دا انس بن مالک رضان حدیث دیکن کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتعزك جرو باندر و جماعت والا فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات كتعزك جرو بني بابي عام كجرو استعمال كلي فإن لم تكن حسا حسوات مما كدغ كجرو بمن نبيا بي وبا وسكلي يسو قوتو وبا وسكلي نسونا الطريقة دادا چی کجورا بسی تازہ ولی تازہ تازہ ولی حسان خبر تازہ پا دیزی کی جیدہ پستی او میدے ازمی نرم خوراک تے ہاں خود جسم کی دیشی لکو دی جیمی موسم دی جیمی پا موسم کی تازہ کجوری نئی نو بیا با پا تمراتو باندی که عامی کجوری اگر که وقت پی تیر شوی کدگا نئی نو بیا پا سباندی پوبو باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فا انہو طہور وی دا اوبا پاکول کئی اوبا سی چھے پاکی میدہ پاکی کل می پاکی او بل دا چی دا اینہ دا گردی دا دی روجی دلا سپکی یعنی وچوالے پکی راگ لئی دا اینم لگا وچی شوی دا گردیم لگی وچی شوی نو چی دا اوبا پی ورشی دا اوبا پی ورشی نو آگا میدم سپایشی کلمیم سپایشی گردیم پارام شی اینیتم پای دورسی سبحان اللہ وچ ڈاکٹران گوری دا خبری بیانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا وقتی بیان کردی ویس گوره ڈاکٹران دا وی پا نهر اوبس که دیر فائده ورکی پا نهر اوبس که دا دیر فائده ورکی یو روایت دا عوام خلقی پا دی فیسبوکونو پا دی زینو که چلی وی چی پیغمبر دی نمنا کردی دی چی پا نهر با اوبنس که نو آغا
دي سي روايات تي چه باقي اعتماد نشي كده كم زور روايات تي ده كم زيارة وده نو ده كم باز ده كم زور روايات تي كتابون نرو بس يو نشر كده ده روايات كم زور دي سيد كتابون كرا غلق هو كتابون كرا غلق كتابون كرا سراش ويا بس سي بلکة دكتران خوي وي پنهر بند وبس کس دي مفيد دي دلتا پیغمبر وي فإنه الطهور پاکول كي د میډی په دیوال پوری چې سنختی د میډی چې رقم دیوالونه دی غیر چا پیره په دی پوری چې سنختی تیر شوی کوم خورا کې اگر دی وبو سره صفاش تر شان د کجور چې الله اکبر په دې کې ډیر فائدہ خوګي د کجور سي خوګي او د انسان د روجی نیو سره کمزورې شوی نو چې اولنې خوراک دی د خوګو کې نو طاقت وته ملاوشي او بل دا خوک شي چې اول دې میدې ته لاړ شي مزه وکړي نو بیا پسې کېده نور خوراک راځي صحیح ده ځکه و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماشومانانو تم په خوله کې اول به یې کجوره په خپله خوله کې وجویله بیا به یې هغو ته په خوله کې راښ کوده چې دا ماشوم دې میدې ته دا خوږه کجوره لاړه شي وخت موږ سره ختم شو بلکل اخري دغه کې دی ما به تاسو ته فایدې بند کړې وي چې دې کجورې د خوراکو څه فایدې دي دې وخت کې خو زار شم او قربان شم زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه والله دې سره زموږ حشر د قیامت په ورځو کې چې دا مسلې موږ ته په وخت کې بیان کړي بله دا مسله یاده کوي چې د دین علاوه په هر شي باندې روژه ماتی کېږي خو دا موږ سنت طریقه ووي دا موږ څه ووي سنت طریقه لکه زموږ د پښتانه اکثر پر وابزا ډېر مهینې یو نیم ګړب ورشي پر وابزا باندې او څوک زر پکوړې راوالي او څوک سموسې راوالي نو د دومره وکړو صحیح ده روژه ماتی وشو خو سنت طریقې خلاف کاري تازه کجوره کنی عام کجوره یا او با اگه نبال بای نور خوراک کوا پا دی بانی با اکتفاو کو دیسی منگ پورکلو الحمدلله دول سادیسونا سبب انشاءالله دا ابو حریر رضی اللہ عنہ دا حدیثن شروع کو چی پایی که دا ویسال مسئله بین شوی دا دا اگدی روجی مسئله او پسی نور حدیثونا و پسی بینو بیا اللہ دی منگ پوکی با قرآن و پا حدیث باندی هادا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.